دا حضرت سعد بن سعد رضی الله تعالی عنہ نے روایت ته فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې زما د امت خلق به تر هغه وخته پورې په خیر وي، په خیر کې به وي څو پورې چې هغه یعنی په ښه حال کې به څو پورې چې په روژه ماتي کې هغه تعجیل کوي. دې حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، محدثین فرمایي چې دغه حدیث مضمون په مسند احمد کې هم د ابو ذر غفاری رضی الله عنه نه مروي روایت دی چې څو پر زما امت په روژه ماتي کې تعجیل کوي او په پیشلمي کې تاخير کوي، یعنی پیشلمي د شپې په اخر حصہ کې کوي او روژه ماتي زر کوي. دا زما امت په ښه حال کې وي، تر هغه وخته پورې په ښه حال کې وي څو پورې چې زما امت خلق روژه ماتي کې تعجیل کوي چې څنګه وخت داخل شو روژه ماته وي او پیشلمي چې د شپې په اخر حصہ کې دا نه چې نیمه شپه راپاسېږي او پیشلمي کې نه چې بس اذان ته رسېږي نن سبا کم از کم 15 دقیقې او 10 دقیقې 20 دقیقې پاتې شي که نه، په دې وخت کې پیشلمي وکړه، وخت به داخل شي او دس به وکړي او سهار لمونځ به وکړي، بیا هغې نه بعد کې وده کېږي، وده شه که نور وظیفه کار کې هغه وکړه. خو بهرحال په پیشلمي کې تاخیر کول بهتر دی، یعنی پیشلمي د شپې په آخر حصہ کې بهتر دی او روژه ماتي کې تعجیل چې کله وخت داخل شو فوراً روژه ماتوه، چې دا دواړه کارونه په مسلمانانو کې وي چې روژه ماتي کې تعجیل کوي او پیشلمي کې تاخیر کوي. دا چې مسلمانان به په ښه حال باندې وي، الله به د دوی وخت ښه تېروي او نبي علیه السلام حدیث هم دغه دی چې زما امت کې دغه کارونه وي دا به په ښه حال وي، حال به نه خرابېږي او الله جل شانو په خپل رحمتونه راوروي لکه د پیغمبر په حدیث باندې عمل کوي. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.